پیکاوانز ولا چکم کسان دی هغه ملاقات نکي وجه صدا ځان نازم خزه جوړه کم یا پکې بډا جوړه کم سمه خو سوي بل کی ګو کلا کلا پارت ډیسایډ ګوشه را دا پارت پته کې دا پته کې لکه کنا کلا پکې لامه ته مو وی دې پارت کې پته وال خوري بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نامه در رب عز الجلال چې واخې دا یکتا دي اکل ارمان ولی رحمان ما په یو نوې پروګرام سره پسنګ کرا سره ناس د پی کے ٹی وی خایس د تعارف محتاج نه دي کامران صاحب را سره ناس دي دا کامران صاحب ډیره زیاته شکریا دا کوم چې په دوم بلن تنگ وخت کې مولا ټیم را کو هم سره کې ناس السلام علیکم وعلیکم السلام علی رحمان صاحب تاسو ډیر شکر گزار یو چې را مونږ مولا دی لایکو غنو لو مونږ دومره مسروفات او ټایم کې چې کنه ټایم وباسو ډیر مننه کامران بھائی سا کوشچن بکو چیتا سو سوچ پہ کر سنگ راغی دی پیل طرف تا یارا رازم دا پیل جوین کو ما کم طرف کم وقت نہ سوچ رہا ہے حاصل کی جی کتون کو تلے دا خبر ظاہر ہے زا عثمان گل سیب زمون چکم ڈائریکٹر دے نما واقع نرسری نا یعنی کچات نا لسم پر منگی یو کلاس کے سابق ویلے نو زو یونیورسٹی کیوں مدہ قصے عثمان سیب سر خوبا گرزیدم را گرزیدم نو آغا دا چینل پہلا نور دا غدا پارا جوکڑو کنا کامن سنس کوشچن یو پروگرام بل ناغاز مال نام مشور راټ چیر وانس نو سٹارټ کو دوانا نو موت یار یا بسم الله کوم کول شو ډیک ته کولین بس نه بکو نو پہلے نه ویډیو مونږ وکړل په 26 جنوري 2019 باندې او هغه اپلوډ شو 27 جنوري 2019 باندې نو هغه پہلے نه شپه باندې فیسبوک باندې مونږ اپلوډ کړو 40000 کسانو کتل خلکو خو خغلا نو عدنان صاحب چرته ویډیو کتل نو ما پسې میسج وکړ چې لګا دا دسه لو بشورو کړل دا نو ماته یار وانس مو سٹارټ کوم اوس ګورو چې کتل کیږي کو نه کتل کیږي ناغه چیر زم کوما بس میں راضا صاحب دویم ویڈیو کو بس راضا تم شپ کی نو چدنان صاحب ہم شورا سر پکے نو سیز نورم ڈیرا مزہ اکڑا نورم خلق کو خوق کو بیا دسے نو دس ویڈیو بعد چکم نیم پر کسان اڑاول راڑاول کٹی ماغ سے نہ برابر ہے تو بیا اساک صاحب پکی مونگو آغستو اساک صاحب مونگ لاسل کی سکرپٹو نہ راگا ولی او پایورز مونگ سر چکم کس ویڈیو لاتلی واغا نو مونگ اساک صاحب تو یار کتنا خواب کیک دا پاک تو کن چی ویڈیو پورا شی ناگا چو کو دا ہوئی ایکٹنگ ہم ڈیر خونو بیا آگا تا مونگو اچھر دا مونگ سر پار مانا چا دی ٹیم کی نو بیا دا غدر کسانو مائل غدر پر سکرین یو عثمان صاحب چکم دے بیک گراؤنڈ کی کیمرہ مین ایڈیٹنگ او ڈائریکشن دا سالور کسان مائم دا ٹیم دا غلط لاک کو بیا هر سړی وای چې یاره زما زوی دی بل طرف ته لاړ نه شي مور او پلار هم دغه یو دغه کوي چې یاره زما زوی دی په ښه طرف باندې لاړ شي ښځ خلکو سره کینی چې ما ته هر سړی شاباسي راکړي پیل مو جاین کو کور نه سم مصروفیات خو نه نه جی الحمدلله زما پلار هم تعلیم یافته دی مور هم تعلیم یافته ده نو ما ته چې کوم دی فل اجازه ته کور سره نه زه په خپل اوسه پورې چې څنګه ویډیو اپلوډ شي نو هغه ډاونلوډ کوم لیپټاپ باندې ولګوم نو ټوله فیملی مخې خویندې مې ناسي مور رونه ټول ناسي خو ګورونه دغه کور سره نه ما ته سره روک ټوک نشته دی کامران بھائی ویڈیو تا راغ لے پنی ویڈیو میں شروع کرل دا پختانو دل مینا ڈیرا زیادہ درکا دا پختانو پا زڑ کے مزان لے زیر جوڑ کو پدم لگ وقت لگ وقت کے تاسو لوڑ مکان تو رسے دے بیک گراؤنڈ سے دیا اصل کی زبط دوئے مچی ارز ہم بس یو ایکٹنگ بس ہم خدا چاہتا خو خورم نہیں ہو پا یا برا چاہتا دوائی یا با دا خلق واغا مینا دا چیرا نورم بلاشی وائنس والشتا دے خو مونگ یا دوم را پتاپ ون کو لکا با کیبی کیا الحمدللہ ہم پتاپ ون وائنس یو نو دا خلق واغا سپورٹ پا دا زویم دا خلق واغا مینا با تویم چی پا مونگ کسا خاص نیش و بزا دا بیا غا مینا دا چی مونگ یا دوم را سپورٹ پا دی پوزیشن تیر رو رسولو ډېر خلکو نه مې اورېدلي چې یاره پیکاوانز ولا چې کم کسان دي هغوی ملاقات نه کوي وجه څه ده نه دا خو هرگز نشي کېدی اصل کې زمونږ د فیلډ کې کوتا سوچ کې دی کې غرور چلیږي نه ځکه نن سه ما خو یو کس کتلی زما ویډیو بل کس کتلی یو کس سبسکرایب کړی بل کس سبسکرایب کړی د دوی دلته زمونږ دی پوزیشن تر راسي نو کوز یو عام کس ته غرور خې مانو دا خو کو دوی سبا زما ویډیو غانې بند کړې زیز شین هم دوه کال مخکې دغه کامرانو ما بیا به ماغه کامرانې ما دا خو سوال پیدا کی چې موږ ملاقات نه کوو البته بعضې نیم ټایم دې چې کیږي زموږ سره چونکې پرسنل لایف هم دی کنه غم خادې دي یار دوست دی کور دی کلی دی ولس دی نو غم خادو کې اکثر موږ ګیرو چې کال اټینډ نه کوو یا غوی راغلی خو لکه موږ سره یو ورځ مخکې راځنه کړو چې یار سبا تاسو وزګار یې کنه دا غوی راشي بیا کالو کې موږ ته یار زو پلان کیږي کې ما نو دا به موږ ته معذرت کوي خو دا کې دین شي چې یو کس له موږ ټایم ورکو لګالې رحمان صاحب تاسو له ما ټایم درکړو هغه ورځ مې خو مسه مصروفیات را لمه ده معذرت کو نن وزګارو نو دادا علی رحمان صاحب سره زنا سم نو دا غلطه خبره چې موږ ملاقات نکو کامران بھائی تاسو چې په ویډیو کې کم ایکټینګ کوي کم دا کې تاسو څو هغه ټایم کې سم محسوس کوي چې یاره دا ایکټینګ یا زه کوم پرس کدی پټ کې ځان نه خزه جوړه کم یا پکې بډا جوړه کم سم محسوس کوي ټایم کې یار جی ډی زیات انجوائے کو لگا کتم دا خبر ظاہر چھ دی وڈو نہ واسہ تا سو خون نہ لے مون چھ پاگ ٹائم سمر خان دو مون غلطی گو کلا کلا پارٹ ڈیسائیڈ دو چھ دا پارٹ پتہ کے دا پتہ کے لگا کلا نہ کلا پکلا ما تو مو وی دے پارٹ کے پتہ وال خری
نو زبا گوم خاندما مېره تش دیوال مال مراقبه په وال مړکلم کنه خو واقعي د ډیره زیاته مزه کوي دا ویډیو چې کم ټایم کې جوړی کیده کې دا غلط دی دل او کله او خوږي کله ډب پریشاو لګي نو موږ ډیر زیات انجوای کوو ډیر زیات چې موږ په خرم محسوسو خوشحالي محسوسو قدرمن دا کامران بھائی سره ملاقات شو دا کامران سره ملو شو یقینا په پی کے وانس کې ما وی مزه به د دې سره ملاقات په مخبل ډیر دا کوشش کړو چې دې سره بزه ملاوي دا کامران بھائی سره ملو شو چې څنګه په ویډیو کې پزړه باندې سپا دی دا چې هم پزړه باندې سپا دی مینه محبت لري کامران وی پلاست کې میسج پیغام سور کړ یاره میسج کو بزه ټول لدا ورکم چې یاره نفرت نہیں شی نے جوڑی گی گنا کزے او کس نے نفرت سات ہم نہ زاغل روپے تاوان ور کولشم نہ زدا عزت کم ولشم زگ جی عزت او ذلت ور کنو کہ اغه خدے دے پدی خلم من کنزلم کولی شو پدی خلم خ خبرم کولی شو نہ خبرم من گلے نہ کو پخ خبر باندې زم نہ اس نزی چے چا اسلو ساتو مینا محبت کو ہاں کو بیر چا سر ہیگل نہ شکول نہ بیا دمر حکم نہ رسی چے دا سر بعد ہو کے کہ ہیگل نہ شکول بیا او کس سر بعد مکو قدرمنو د کامران بھائی سره دغه مختصر غونټه کې پروګرام مو چې را جوړ شو کامران بھائی په اخره کې هم بیا ستاسو ډیره شکریا ادا کوم یو جهان مننه کوم چې په دومره لنډ تنگ وخت کې مسؤلیتو کې تاسو ملي ټایم وکړو قدرمنو ویډیو سر ته رسی زمونږ په ویډیو کې داسې کمی خو داخل شوی وي ټول نه ډېر زیات معذرت غواړو تر روانې پروانې پورې خپل لور رحمان لور کې اجازه والسلام.